من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين شپاگم آیت تے بسورۃ النور کے والذین واکسان یرمونا زواجہم چھ بدنامہ دا زنا لگئی پخبلو بی بیانو باندے ولم یکل لہم نوی دا دی سرا شہداء گواہان دا زنا چشم دید الا انفسہم سوا دا خپلو زانونو نام فشہادتو احدہم نگواہی دیوتن د دینام چغ حد لا رستو کا ان کے دام اربع شہادات باللہ دادا جس دور ذرا قسم نو خرید اللہ پنم اسڑے ب قسم کی انه لمن الصادقین چے کنن دیکھا مخا درشتنو ندیم امام رازی رحم اللہ علیہ کی چربت دادے اعلم انه سبحانه لما ذكر احكام قذف الاجنبيات قذف الاجنبيات عقبه باحكام قذف الزوجات مخ کے قذف اغد اجنبی د پردو زنانو باندے اغه ذکر شو اوس دخول بی بیانو خزی خاون میاس کے معاملے ذکر کی قذف د زوجے د بی بی خبل خزی ذکر کی او سلورم حکم دے دا معاشرے دا صفائے دا پارا سلورم حکم بپیش کی دا معاشرے دا صفائے تطہیر دا معاشرے بکی حکم دا لعان آغب ذکر گئی نشتا پسا پسا حبا میلو سلورم حکم بیانی کی شیخ لے گیا سن الکلام کے دخز خاون پمینز کے فحشا اغب لعان باندھے اغب بندول پکار دی ادا ذہن کے کہ روے چکلا خلق ہو دا قریش ہو اغ زمانہ جاہلیت یاد ہی کنا دغ شانت دور دا جاہلیت پر مدینہ کے موکنا دا ذہن کے کہ روے دے کہ بس دو سبب نزول بیانوں میں انشاءاللہ صحیح مسلم اور صحیح بخاری کے مستد احمد کے نور کے موجود دخر کے بب ماں ٹک داغ صحاب و لوئے شان والے دی عقید نبی سلم مرگر تیا کڑو عقائد داغی ٹھکو خو چونکہ عقی اغباز کارون چاغی حرمت نور آغل عقی قول کنا لگا شراب اس قول شو نور معاشرتی برائے باغی کے موجود وے دا مقدمہ بہ ذہن کے دے عقی د بوتانو د عبادت نہ بنشی ہو دغ غیر اللہ دغ سزون پریس ہو دا بہ ذہن کے کہہ دے نو اگر نور معاشرتی برائے اگر بدے آئے تو نسر دی صورت کے بندی گی مونگ ویل ہوئے قرطبی ہوئے جی تطہیر دا معاشرے بکی دا صورت نہ معاشرہ دا صحابو اول معاشرہ وجہ دے داغ تطہیر کرو کنا دا بہ ذہن کے دے دان جی اس بیا خلق صحابی نزول ووری بیا وہ جی صحابو دا کاتے کولے نہ دا چکر دا سزون حرام نو عیب نش گن لے نہ آغ وق کے دل آغ سب نزول درست ہوئے ان شاء اللہ والذین واکسان یرمونا چ الزام لگ گیا ازواجہم پخپلو بی بیانو باندے دجنا الزام لگ گئی امام تو بری معنی کی والذین یرمون من الرجال آ کسان چی وشتل کی الزام لگ گئی دزنا ناری نو نام ازواجہم پخپلو بی بیانو تو بری معنی کی بالفاحشت الزام لگی د زنا دسیشی الزام لگی د سیشی بالفاحشت د زنا د فاحشی چ کچکار کڑ دے فیقذفونہن بالزنا تو بری ہوئی د زنا الزام پہ لگی سمرقندی ہوئی یعنی یقذفون ازواجہم بالزنا بولو بی بیانو باندھے الزام لگی د زنا امام قرطبی لے کہ عام من فی کل رمین اخوی عام دے ہر رمیہ تا شامل لے رمیہ
یعنی هر قسم الزام دا الزام یعنی دا نه چې دروغی ویلی اغلی کړه هغه الزام نه که صراحتنی یا اشارتنی دا یدی قال داسې ووی زنای دی تا زنا کړی دا یا دا ووج یا زانیتو یا زناکارې یا ما داسې لیدلی وا چې تا زنا کوله ته مې داسې لیدلی وې یا دا ووی چې هذا الولد لیس منی دا لږ زمانه دی اړوکې زمانه دی فإن الآية مشتملة عليه آیت پدې باندې مشتمل دی آیت عام دی ټولو قسم دغه ته شامل دی ها کې اشارتن کنایت تنوی یا صراحتن وی دواړو ته بل رسول سما شرا کنایتن او اشارتن او دغه صراحتن دغه وضاحت کړو امام قرطبی لیکي چې لعان واجب دی لعان وی ان شاء الله لعان واجب دے پاغی صورت کے کرے چھے دے سلور گواہان پیشنے کی لعان دا یو حد یو قسم دے چھے خز خاون مینس کے دعویٰ کی گی خان وَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ شُهَدَاءُ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَلَمْ يَكُنْ دی پخ پل بی بیان باندھے خو الزام ہو لگی چیرا دا سے کار کڑ دے خو ولم یکن لهم نوی ددی الزام لگون کو سرام نوی ددی سرا شہدا او گواہان د زنا الا انفسهم سوا د خپل زانون نام تو بری معنی کی گواہان نی سوا د دینا چی یشهدونا چی گوایو کی ددی ددی د پر گواہیو کی ددی د خبر پ صحیح والی گیم اکم الزام چی دیلا گولے دے یشہدون لہم بصحت ما رموہن بہی من الفاحشت تو بری ہوئی امام بیزاوی وانفسهم دیکھے دا انفسهم راغلے وانفسهم بدل من شہداء تا دا شہدانا بدل دے یعنی گوایانو سرنی سوا دا خپل زاننا یاد آگی صفت تے یو تفسیر دے یو رازی مرجع دا مال لٹو لے یو دے اللہ پا مانا دا غیر دے غیر انفسهم سوا دا خپل زاننو سرنور گوایان نی خپل لی دلی دی او ری دلی دی لیکن صدر کسان نشتا مخ کی خدا زوی صدر کسان پکار دی سره کنه درې نور پکار دی یو دی هغه تقاضا د شریعت نه برابرۍ کو د خلی دلی دی او خزه خپل خزه دا پردیم نه ده نه ده پر حکم بدلی وصل تک فشهادت احدهم اربع شهادات فشهادت احدهم نه گواہی د یو تن د دینا احدهم یوتن د دینه اربع شهادات اندادا جسدور زلا قسمونه بو خدا الله پنوم قسم بدایل نه لمن الصادقین چې ګینن دی خامخه د درشتینو نام تو بری امام تو بری دل دغه قرات نقل کړی دی یو مدنی ابل کوفه والو قراء قرات ته کنه اختصار کو ناغوی فعل احدهم فشهادت احدهم فعلى احدهم ان يشهد اربع شهادات بالله پدې کې یو تن باندې الزام لګي په خپل خزه باندې دا چې الزام لګولې په د باندې دا دی ان يشهد اربع شهادات سلور قسم نو خري بالله الله ٹھیک شه تو بری بیا اخر کې لګي دا خو دا قرات نه چراو ته بیا اخر کې لګي مان دا شوا فحلف احدهم یو تن باندې کې قسم وګي اربع سلور ایمانن بالله الله لگا دا سے اشہد باللہ انہو لمن الصادقین فی ما رما زوجتہو بہی من الفاحشام زرشتنی ہم پاگ الزام کے چھے ماں پر اخبری بی بی باندے لگو لے دے فاحشے اشہد باللہ گواکم اللہ اشہد باللہ انہو لمن الصادقین اسے بس حضور ذلے ہوئی امام بے زاوی فشہادت واحدہم مانا بدائی فالواجب شہادت واحدہم واجب دادی لازم دادی دیکھے آیو تن وی قسمون بدا سکی اوفا علیہم شہادت احدہم فالواجب ہو یا فا علیہم یو شیر ہے انہو لمن الصادقین چیقنن دے خام خا درشتنو نام دے خپل الزام کی دے رشتن دے تو بری معنی کی اربع شہادت باللہ انہو لمن الصادقین صدر قسمون ابدی پدی خبر ابئی چے انہو یقنن چدا الزام لگا ان کے لمن الصادقین خام خا درشتنو نا دے سمرقندی معنی کی خاون بس حضور ذلك سمون کی یحلفو الزوج اربع مرات سلور ظلام
فیقول فی کل مرت ہر ذلبوی اشہد باللہ الذی لا الہ الا ہو انی صادق فی ما رمیتها بہ من الزنام. الفاظ لکھ بد لکھ کسی دے ز گواہی کوم دا اللہ پاغ ذات پاندے چ داغن اللہ وا لائق دے عبادت نشتہ دے چز رشتے ہم پاغ الزام کے جما پد لگا ولی دا زنام اشہد باللہ باللہ الذی لا الہ الا ہو انی صادق. مخ کے والخامسۃ ان لعنت اللہ علیہ ان کان من الکاذبین والخامسۃ پنزم زل دوائیم صدور قسمون بدغ اخری پنزم بدائی یعنی پنزب اخری صدور و پدغ شکل باندیم پدغ طریقہ باندیم اشہد ان لا الہ الا ہو انہ لمن صادقین دغه شکل بیا عرب او شهادن بالله انه لمن الصادقين پنځم بدای او پنځم دل بداوی ان لعنت الله علیه چیکن وی بدا الله لعنت پد باندې ان کان من الکاذبین کچری وی دے درو جنو نام متصل د مخ سره سنوي کلام نه دی اغه حد قضا حد لعن روان دی کنه لعن خبر روان ده کنه. والخامسه یقول فی المرت الخامسہ سمرقند وی پنزم ذلبا قسم کے دا ہوئی امام بیضاوی وی پنزم قسم بے سڑی دائی و شہات الخامسہ ابو سعود لکی ای اشہات الخامسہ تو لیل اربع المتقدمام اگر سلور قسم انہیں مخ کی خوڑ دی آگے پسی پنزم قسم بدد دائی انہیں دا دے سلور قسم انہیں پنزم جوڑا ان کے دے پنزم کا ان کے دے ای الجاعلتو لہا خمسن بے اندمامہا الیہنام ان لعنت اللہ علیہم چدا اللہ لعنت تیوی پد باندے پدے سڑی باندے ان کان من الکاذبین کشری وی دے درو جنونا سمرقند مانے کے درو جن وی فی ما رما بہ من الزنا دادے چے کے ملزام پدے دا زنا لگا ول دے کز درو جن ان پما دے دا اللہ لعنتیم. امام بیضاوی جی کی فی رمیے فر رمیے پدے رمیے کے ما چے کے ملزام لگول دے کپدے کے در اوجنم پمانے دا لانا لانتی ہادا لعان الرجل دا سڑیر لعان دے خان خزے گو پسے دے حکم دا دے سدے ددنا حد قذف آگا ساقط شو حد قذف بھی ساقط شو تفصیل کم روس تو پکے انشاءاللہ شاید نزول میں محکام بیا ابھی پخپلا پدے کی جدائی وہ اگر واقع ہوئی حدیث بیا پیش کرے المتلاعنان لا یجتمعان ابدا احناف و بیادہ فقہا پر دے کے بے اختلاف دے قاضی ابو یوسف عقید ابھی چلے قاضی اختیار دے تو قاضی اختیار دے کہ جدا کہ جدا بے کی کنی دی حدیث پیش کرے المتلاعنان لا یجتمعان ابدا لعان چو کہ خدا خاون نخبل میں ہنس کے دی بچترے چرے بیانہ جمع کی گی. خام ابن کثیر لکھی فیضا قال ذلك کرج سڑیدا خبر ہوگی بانت منہ بنفس هذا اللعان عند الشافعی رحمه اللہ و طائفه كثيره من العلماء تدنا خزا اٹومیٹک بس ادا شو پدے لعان سرا امام شافعی رحمه اللہ نور علماء دار ہے دا و حرمت علیہ ابدا دا خدا پد باندے ہمیشہ دا پارا حرام دا و یعطیھا مہرھا دے بدل مہر ور کی وَيَتَوَجَّهُ عَلَيْهَا حَدُّ الزِّنَام پدے خدا باندھے با زنا حد نفا زکڑیشی ولا یدروانہ العذاب لدین بسدا نشی درکول اللہ انتو لاعنا علا چدا مگر حل چدا لعان دغشانتی ہو کی خزم لعانو کی سلور پنزے کا سمون ہو کی آگو پسے ویما دے دے پورے احکام اختصاراً ذہن نشین کے کدے لعانو نکو دا خاونو دا پنزے کا سمونی ونک ورزول سلور یو او آخری جدا اگر ازی رستو نداب غربولی بشی قاضی بے داغت بے حوالے گئی حد نفاظ پہ اوکا دا زنا حد نفاظ پہ اوکلی شی کنن شادی شدہ دا کنن رجم بئی کنن آغ ذہن کے ساتھ ہے احکام فتشہد اربع شہاد باللہ انہ لمن الکاذبین آغا با قسمو نو خوی آغا صدر قسمو نو بو خوری جزا قسم کو ما چدا دا مالا خاون درو جن جزا قسم کم دا اللہ پا نمان اللہ گواہ کو ما اگر کیفیت دا احکام دا قسمونو بیان شو
دا سړی دروژن دی، دا سړی دروژن دی، دا سړی دروژن دی، دا سړی دروژن دی، سلور ځله کنه هغه قسم به پوره کوي نه بیا به بچ کیږي. ويدرو عنها العذاب ان تشهد اربع شهادات بالله انه لمن الكاذبين. ويدرو عنها العذاب وړی به د دې ښځې نه سزا ان دا خبره تشهد چې دا ښځه گواهی وکړي پکه مې ښځه چې الزام لګېدلی دی سنگ بگوائی کی سنگ بک سمون کی اربع شہادت باللہ سلور گواہی سردہ قسم نہ پالا قسم بکی دا اللہ نمبو سراخلی اسم جلالہ انہو لمن الکاذبین چیکنن دے خام خادر و جن دے دا مادا خاون دروغوی دیم. تفسیر سمرقندی لے گی وید روان احلا عذابا آیت مخی سر متصل لے مخی سر لے آن اس دا خزے خودوارا میاں بیوی دی منگی زکن جدہ کو ويدرو عنها العذاب ويدفع الحاكم الحد عن المرأة. حاكم با حد دفقی داغه من نفاذ نگی بده خزا باندے تفسیر ده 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 نبش نافذ کولے بده زنانه باندے سزا کله جدا سلور قسمونه کی انو پسې روکا گا انو پسې تفسیریه ده کنا يدرو يدفع عن هذا ده خزا بجاج الزام لگی دل العذاب عذاب دنیاوی سزا نفاظ دا غی سزا مراد دے کم چا حاکم بدے باندے بگئی دا زنا آغا عذاب ناغا مراد دے عذاب لغوی معنی باندے دے عذاب اصطلاحی معنی باندے نہ دے دا اللہ عذاب نرے مراد ٹک دا اللہ پا حکم دے ردی بلا سوئے نفاظ گئی یدفعو ماوردی لکی وفی حاد العذاب قولان عذاب کے دعا قوادلی دو توجیحات تیرے مفسرینو انہو الحد یودا دے وهو مذهب مالک و شافعی مراد تن حد دے امام مالک و شافعی رحمہ اللہ قول لے دویم دا چھ حبس تا دینا مراد دے ما خوی ہوئی چھ حد کنا بل حبس مانا قید ہو خزب قید گولی جی دے پس ازا کے کدے کسمونو نو خوارو دا مذهب دے دے امام بحنیف رحمہ اللہ امام ماوردی لگی لی خان دے دینا پس ازا دغا دعا قسم سزاگانے باتے لری گولی جی کل چی تشہدار با شہاداتن قسمونو کی دا سلورو سنگا باللہ پا اللہ پنم بگئی قسم بدائی سلور زلب داوی انہو لمن الکاذبین چکنن دا سڑے خام خادر ہو جنن دیم خاون دے مخ کے اکلو بیاو پسے دا بوئی ہر زلب دا داوی اشہدو باللہ اللذی لا الہ الا ہو دا بوئی انہ الزوج من الکاذبین فی قولیہیم زگواہ کوم اللہ چاگا نا اللہ والا ایک دے بارت نشتہ دے لما دا خون بدی خبر خبر کے در غجن دے پین زمزل بداوی والخامس تا ان غضب اللہ علیہا انکانا من الصادقین والخامس تا او پین زمزل بدا خزوائی ان لعنت اللہ علیہ لعنت نہ دے ان غضب اللہ علیہا جیگن وی بدا اللہ غضب پدے خزبان دے انکان من الصادقین کجری ویدا سڑے در رشتنو نام والخامساتا سمرقن دلی کی تفسیر یعنی وتقول المرت الخامسات پینزم زل بدا خزبی صدور قسمون امخ یوکل پینزم قسم بدائی ان غضب اللہ علیہا جید اللہ غضب دیوی پدے خزبان دے پچا چے الزام لے گئے دلے انکان من الصادقین کچری وی دا خاون درشتینو نا پخبلا وینا کے سمرقندی دا مانے کرے انکان الزوج من الصادقین فی مقالتی ہی فی مقالتی ہی دیچ ریشائی ہوئی بمائی دا اللہ غزبی ہوئی ابن کثیر وی فخص صحاب الغضب خزی دا پار غضب سی غیر استعمال کلشو خصوصی طور سڑی دا پار غضب سی غیر استعمال نکلا زکر دا سڑی دا پارا دا سڑی غالب خوی دائی غالب یعنی سڑو کے غالب خوی دائی چاہ خبال خدا نشرم ہوئی دا سے کسی ملزامات نلگی ہو علا پی لگی چاہ غیر اشتی نہیں ہو معذور ہے بلے لبند نورزی او خزی دا پا دائی چی دا سڑی رشتی آوئی دی رشا ہوئی زکر دا غضب دا اللہ ہو لگا چاہ گورے دا امام ابن کثیر دی گلی وَلِهَذَا كَانَتِ الْخَامِسَةُ فِي حَقِّهَا أَنَّ غَضَبَ اللَّهِ عَلَيْهَا وَالْمَغْضُوبُ عَلَيْهُ وَالَّذِي يَعْلَمُ الْحَقَّ ثُمَّ يَحِيدُ عَنْهُ مَغْضُوبُ عَلَيْهِ اغذی چاہتا پتہ ہی چا حق سے دے لیکن بیام داغی نوڑی
روح المعانیم لگلی دی بس دغه دیونه نقل کړی دی نو چدی په سلسله کې دا وی زکه چې د خدای لپاره خدای ډېر لوی شرم دی کنه للتغلیظ علیها لما انها ماده الفجور ولان النساء كثيرا ما يستعملن لعن لعن خدای ډېر وی کنه لعن تو عن ډېر گئی کنه تو لعنت ډېر زیات وی کنه بړو کې سیس باندې بدی هر یو سی لبه غبونیا دوبازي وی بے خبونیت دی اوس مار چکی والے ٹماٹر والا رو مڑا تبھی آگو رکھنا دی پخلو کے داسی ڈیر بروتے داو داغو لعان تاسو تفسیر ہو رہے دو دیکھ دو شان نزول ہو رہے بیا انشاء اللہ لازم نغلا بیا احکام دا لعان بیانو شان نزول اگر صحیح بخاری صحیح مسلم صحیح ہے نو کہ موجود دی نور تفاسیرم لیکلی دی توبریم لیکلی دی وضاحتون با کوئی انشاء اللہ ٹول خو آغا مقدمہ کا مچے مخ کے ماتا ستوئے با ذہن کے ساتھ چھے پورا تطہیر دا معاشرے نو شوے صفائی پورا نو شوے داغ زنانو داغ خلقو نارینو بدا کاتے ماتے کولے ای دا پتہ نو دا حرام والی کہے چھے دا حرام والی حکم راغلے دے بیا آغی دا شزون بیا نگولو ابو اللہ سمرقندی دا ٹول لکھی دی تفسیر قرطبی تفسیر امام رازیم لکھی دی ابن عباس نے روایت پہ دیکھے ہلال بن امیہ رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آغا الزام لگا بخبل بی بی باندے شریک بن سمحا نمی سڑی سر بی دو ابدفیری دے دیکھ لے دا شرعی شہادت دسر نو موجود رشتے نے وہ اخبل زان نے علاوہ سر نو سکنو موجود نبی صلی اللہ علیہ وسلم دلیل شرعی ثبوت پدے بانے پیش کا کنی املا بانے بہت گردہ کوڑو بارانوشیم املا بانے بہت نفاظو شو گورے نحلال بن امیہ رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تویل اید اللہ رسولہ کہو بنیادم اخبل بی بیدا سے اولی اووی نیم نبار بیا سڑو گوری نبی صلی اللہ علیہ وسلم گواہان یا استعملہ ہوئی گواہان پیش کردہ خبر مکوا ہلال بن امیہ ہوئی قسم پا اللہ تبرحق نبی را لے گلے ناغوی بے شک از رشتی نے ماں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ بتا سے حکم رو لے گی بے شک از رشتی نے زر رشتی نے ماں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہلال بن امیہ بے زر رشتی نے محلہ بس حکم رو لے گی زمام لا بدا والنا بچی دا ادراغ والذین یرمون ازواجہم دا یو شان نزول شو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا وہی کیفیات آغا کارو شو دے دوران کے دا وہی کیفیات آغا چھ ختم شو انکان من صادقین پور نبی صلی اللہ علیہ وسلم تلاوتو کو ندی حکم مطابق حلال راغے و اغل عانو کو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم برابر بے وجہ بتا سو کہ یو سڑے خام خیو تندر ہو جندی بی بی مراغ لیا خزے دا غینا پس ادرے دلے دا داغا خبر اکڑے دا گوائی اکڑے دا حلال بن امیہ جلے پینزم قسم نمبر آگے نبی خلق و غیصہ رکڑا وغر گوئی دا گورے فیصلہ کا ان کے دا آخری قسم ہو آگے لگا ادرے دا ہو بیا دی خلق وی چې د مو خیال راغی چې شاید دا د قسم نه واپس شي خو بیا وی نه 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 زخپل خاندان نشر موما قسم یې وکړو یو دی کې دغه شان نزول بیانېږي نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایل لیک تا گورے کړو کې وشه وشو سترګې دغه داسي او سرون یې درانی پنډلې دا نرمی کا نرمی نزان پوه کې دا شریک بنه سمحاله نکلا چاغل کو سن عمدہ کا شانتے ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ دا کتاب فیصلہ نے تا سر ما قتل تمام برابر ولے خوستے قسم خود کر دے کنا اللہ غضب خوزان تم متوجہ کر دے کنا نہ عمدہ کا شانتے ہو بل حدیث پتہ کہ صحیح نقل لے سہل بن سعد ساعدی روایت کی ابن عویمر عجلانی دا ما قتل لے صحابو بے ما تاریخ کتا جدا سنگا
عمر بن ابیز العجلانی الانصاری الاستیعاب جلد 3 صفحہ 1224 کے دد شجردا عمر بن ابیض العجلانی الانصاری اصحابہ کی عملی کری ہوا عمر بن الحارث بن زید بن جابر بن الجد بن العجلان ابیض دد نکانو کے برد وطن لقب اول دابل وور صحیح بخاری اغداد جد دا سردارو دا بنی عجلان دا خاندان قبیلے ندخپل ملگری تے ویلی دی اول عاصم بن عدی تے ویلی دی چیر تازو دا سڑی بارے کیسے ہوئے چے خپل خد سرا سڑی ہونی وی ناغ سرا بجنگ کی یا سب ہو سرا کہوے دا سو ساسا خیال سے دے رائے دا ما عمرہ تیرا جران آیا قتلہو فتقتلونہو ام کئی فیزناہو اگر وہ اجنی تازو بیا دے وجنے کے سب کہوے مال نبی سلم تبوس ہو گا دے وبارک نہ عاصم راغ نبی سلم تے ہوئے یا رسول اے اللہ رسول تاسی وہ تو نبی سلم سوال نہ گٹے ہم بدو گن لا صحیح بخاری حدیث تے 4745 تبوس نہ مکوے نو عمر تے بیا تبوس کو اول ہو عاصم تے تبوس کرے تے بھی تبوس کو جس ہوئے نبی سلم تبوس نہ مکے خبر با بلا ہم روانہ ونو نبی سلم بیا رسو جواب ورکو اگر بیا بیا تب اس نے کول کول نبی سر نہ بیا بیا کول بیا بیا کول بیا دگا دگا سے صورت حال ہو آگے تو نہ اگلی دے بیا ہوتا دار لوستر چلے چل لیں صحیح بخاری دا حدیث کی دگا تفصیل لے کے نا نبی سلم بیا دے تو بل روایت کی داری بل حدیث کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وستا بی بی متعلق حکم دم ستا معاملے حکم راغلے دے لڑشا خپل خضر اولام نسحل وی دوالو جمعات کے مسجد نبوی کے لعانوں کو ہاں سر مسئلہ تے معلومی کی دا قاضی مخطب خضا خاون لعان کی قاضی ہو گئے نا راشا دوار لعان ہو گئے لعان نچے فارغ شو عمر نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ہوئے داخل نہ شرم ساتے رہے دے نہ پس بے دے سنگ ساتما پوش بھی غیرت مند سڑے پر جان سے ناکار خدا سنگ ساتھی ماں پہ الزام ہم لگو ماری دلی دل سکھا خبر ہے ماں دل طلاقوں نے الاول کرل نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیاو فرمائل گورا کہ دے زنان دا سے معشوم شو کنا غنم رنگی اور سترگی توری سے یہ چشمی کنا نرم پانڈو ہوئے نما خیال لائے دادا بہ عمر عمر بیا رشتہ ویری دی اور کہنا رنگ سر رنگ ہی کہنا نبیا ما تپ دی چھ عمر دروغ ہوئی دی نسنگ چھ پیدا چھ معشوم چھ پیدا چھ نبیا کا شانتے اسنگ چھ نبی سلم ویلو عمر رشتے نو نبیا آئندہ بخل کو ویچ دا ددی خز اولاد دے خود دگے عمر نہ دے عمر زوی بے ہوتا نہیں عمر ول دے او امر بے ہوتا نبی یہ ادا کا روایت شو ٹھیک شو حدیث تے صحیح بل سعد بن عبادہ حدیث تے پتہ کہ مسند احمد کے مقام موجود دے دا الفاظ جزو امداد تفسیر مظہری دے دا آیت نازل شو ولدین یار مدن موسنات ثم لم یأتوا بأربعة شهداء نازل شو نانسار و سردار سعد بن عبادہ عبادہ نبی سلم تو ہوئے جدا آیت نادشے ہوئے نبی سلم تو ہوئے نبی سلم تو فرمائل خواہ کے انصاری و گروہ موجود آگی تھی اور ایک نور ہے تا وہ سردار سے ہوئی ددو گویا ددے دغ کے شک ہو سنگ ہوئی دیکھے شک تے کو دیا نہیں بچے شک ہے دیکھو نبی سلم تا انصار ہوئے د توی سوائے ما زورے ما دا ڈیر غیرت مند سڑے دے دے چھ نکاح کی ہمیشہ باقی رے سر گئی چھ چاول گتم نی اوڑ رے ایسے سر گئی بیوہ میں وہ سر دینی کہوں نہیں کہ دا ڈیر غیرتی دے اور دے چکلے وہ زاندر طلاق ور کی نمونگ دادا یرے ایلا گتم نشو اوڑے چھ دے با غصہ شی پہ نمونگ جرت نشو کہولے چھ دا طلاق کلے شی زاندر سر نمونگ نکاح ہوگو نا سات بخول اوی زما دا ایمان دے دا خبر دا آیت برحق دے دا اللہ طرف نہ دلے شے دے لیکن اگر بھی تعجب پہ دے باندھ دے چزے و زانہ دا سے حال کی وی نما
چې بل هغه بل نارینه هغه په دای حال کې دي که نه. نما ته خدا اجازت هم نیسه چې زه هغې د خپل ځای نه وړه کوم تر څو چې ما څلور ګواهان چشم دید نی راوسي چې هغې ته ویم وګورې هلته چې بار سړی ګورم تر هغې به دی خپل کار خلاص کړي. دا خبره ده وکړه که نه. نو دې واقعی لا ډېر رد نه وي شوې چې د هلال بن امیه دغه واقعه وشوه کومه چې مخکې ما تاسو ته ووایي. ټیک شو. نو هغه دا وی چې یاره زه غزوې تبوک له ویتلی وم. نیک یو بله واقعه هم ده هغې کې دا وي چې تبوک له تللی وم ډېر رد ایسار وم. هغه هلال بن امیه نه دی ښه بیا هغه خو نه و تللی او پاتې شوی و که نه. هغه ویم تاسو ته هغه بل دی لیکن دا کسان دو که نه. شریک بن صحما سره دا دغه شو. شریک بن عبده بن مغیث بن الجد بن عجلان البلوی دا خو دغه شجره شوه او د عمر د ښځې نوم چې کوم هغه خوله خوله بنت قیس خا دا د ترونو ورور وي. نبی سن دی ته اول هم وی چې لکه د ترونو ورور یې تا ټول له ترونو ورور یې دا خبرې مه کوې. هغې پکې نور تفصیل هم کوی چې دا مونږ د شپې ګپ شپ لګو د ما د سره خبرې نه کولې ده پکې دا الزام ولګو. شریک نه دا پوسو که نه هغه وي هغه وي دا ښه ریشا وي او عمر په هغې کیسه کې دا بل حدیث کې بیا نور تفصیل دی بل روایت کې او عمر هغه واقعه نه وه هغې وی چې دی ما هلته لیدلی دی که نه خاوند دی وی ما په دغې کیفیت کې لیدلی دی نه. ښځې وویل چې یاره دا خو مونږ ګپ شپ لګو په خپلو کې ده سره مې خبرې نه کولې. داسې دغه وشو او بهر کیف هغه هم بیا اړوکې د هغه وو چې کله اړوکې پیدا شو. خدا یاد ساتي هغه وخت کې معاشه تطهیر لانو شوی چې حالت دور و که نه. نبی زم تازه تازه مدینې ته تللی دی دا د نورو سیزونو تفصیلات او احکام هغه بیانی دا هغه ټایم نو خلک به داسې یو بل کره ښکاره ته دی کې باسې راځي مانه به کې داسې مزې چې تر سوم وړ نه ټکو غدلل خلک که نه. پردې حکم راغی دا دا مخکې نه وو که نه. دا دغه معاشره وه هغې کې اصلاح کوله. ګورې وروستو نه بیا والذین وا کسان احکام د لعان پاتې شو که نه. احکام د لعان پاتې شو. ابن جوزی لیکلی دی چې ملاعنه لعان چې کیږي ملاعنه وړې دې سره دا به د حاکم په موجودګۍ کې کیږي. ولا تصح الملاعنه الا بحضرت الحاکم که دا ښځه چرې ډېره حیانه کوي. فان کانت المرأة خفرا نه حاکم به بیا ولیږي نور کسان چې د هغې په مخ کې دا دواړه لعانو کې ښه حاکم به بل کس ولیږي نائب به ولیږي بل کس چې ته ورشه ستا په مخ کې دواړه لعانو کې. وصفة اللعان ان يبدا الزوج فيقول طریقہ بد لعان دا چې خاون باول شروع کی اشهد بالله انی لمن الصادقین فيما رميتها به من الزنا صدو در بدا غسوی زری شای ما انی لمن الصادقین کین زد رشتین نه ما پا الزام کې چې ما بدې زنا لګول صدور زل بوی پینزم دل بوی ولعنت الله علیه ان کان من الكاذبین لعنت الله پدې خاون باندې وی دے لعنت دی وی کچر دی د درو جو نه وی دی بداو کی خدواړه بده کی ودری کی خپا سی با رستو رازی وضاحت رازی بیا وخت ا پاسی خد به خبره کی سلو زل باغه قسم کی اشهد بالله لقد كذب فيما كذب فيما رماني به من الزنا یقینا دی دروغ وی د ما باندې کوم نظام د زنا لګولې سلو زل بوی پینزم زل بوی وغضب الله علیها ان کان من الصادقین. ٹھیک شو. سنت دادی آئیت اللہ عنا قیاما چھے بولارا بدوڑا لعان کی بل دا چھکلا لعنت لدہ خاون درسی نغت بدا سی ویلی شی اتق اللہ فینہا الموجبام نبی صلی اللہ علیہ وسلم دغی تم ویلی وی کہ میں اختصار کو واقعاتو کے خاون تے مولی ویلو اخذ دمو چھکلا پینزم میں کہو گوڑا وہ یرے کہ دا اللہ نا قسم ہونا کہ قسم تو ہو کے خدا ګور سزا لازم اون کې دی سزا لازم اون کې دلته خو به دروغ وي دمانه به او د سزا نه بدانه په دروغجن قسم بچ کې هغه سزا خو ده باندې شوه که نه. آخرت سزا خو ده باندې ده که نه. نه ځکه دا طریقه هم ده په دې که چې پنځم کې داسې به تو وې لږې راویښ که دی خو
پچرت کرا غل دے اکا سامونا گئی او دا به مو ته وی چې سزا د دنیا ګوره کمه د آخرت د عذاب نه دلته خو به یو څو ډنډې اوسه کې لږ وخت به وشرمېږي بس خبره ختم. دا به ورته وی دغه شان ته ښځې ته به م وی کله چې دا غضب له غضب هغې خبرې له ورسي اخري له چې په ما دې د الله غضب وي هغې لکه له ځین ورته به وی چې ورګه د الله نه ویرېږه دا ګوره لازمونکې د سزا لګوره ته خو دا خبره کوې خو د دې ګوره ډېر زور دی د کچرې پین کال ابا نه هما والا دون کچرې دی په مینځ کې اولاد وي افتقر نفی عن الاب لا ذکره فی اللعان نغا دیتا محتاج زاغی نفی بکی گی دا غلو کی دا پلار نا دکا لعانو شو کنا حکم معشوم دی دانا چه کم پیدا دی کم چه پخیٹا دی یا روز تو ٹیم با پایی کی لگی کنا نا باویج دا دی پلار نا دی نا دی باوی اضافی قسم سر اضافی خبر را پا کم دا که جمع حد الولد و ولدی دا زما اولاد نه دی او دا به دا وایي چې دا د ده دی به داسې ښځه به دا وایي که نه دی کې بیا د ښځو قسمونه هم دي آزاد ده مینده ده مسلم ده کافر ده دی دا عام دی که نه سړی په نکاح کې خو کافر نه شي راتلی دا کتابیه به وي که نه ایمه په دې کې خپل مینځ کې اختلاف دی جساس لگی ابو بکر رازی جساس معتزلی هغه نے امام رازی بیا نقل کړی دی هغه وی شروع کی دینا مخ کی آیت سے کم حانا کانا حد حد قاذف الاجنبیات والزوجات والجلد والدلیل علیہ قول نبی صلی اللہ علیہ وسلم علی ہلال ابن امیہ حین قذف امراته بشریک ابن سحما ایتنی باربعۃ یشهدون لک و الا فحد فی زہرک کانا حد قاضی فی الاجنبیات و زوجات جلد ہوگا نا کہ بخبل بی بی باندھے لگو کہ اجنبیات و باندھے دا بیا بی منسوخ شو منسوخ دانا چھ ختم شو کل عام خاص تھا اوڑی کل خاص عام تھا دا تم منسوخ ہوئی ندی آئے سرے داغے ایک چینج رہا اس طرح ایک بدلون رہا گے خز دخبل خز معاملہ بیا داغے نہ بدل ادا داغ مخ کہنے ہو کم سے کم الزام لگا ان کی پاک و زانہ بانے یا پاک و نفسون باندھے آغد دیکھ پلو خود بارہ کے لائے حکم بدل لے خاں لعان دے پاگے کے ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ ان اللہ تواب حکیم ولولا فضل اللہ علیکم کچنے فضل اللہ پتا سو باندھے پرا لے گلو دا قرآن و رحمت ہو رحمت داغ نویم ابش کو دا زنا نام حذف و پسرو با تھا دلولا جواب پڑتے نظر بیدوان عذاب راوستے ویم وان اللہ تواب یقیناً دے اللہ توبہ قبل ان کی حکیم ان حکمت والدیم امام راضی رحم اللہ علی کی رب ادمخ کے سر دارے وعلم انہ سبحانہ لما بینا حکم الرامی للموسنات والازواج علی ما ذکرنا احکام بیان شو حد قذف بیان شو لعان بیان شو وکان فی ذلک من الرحمت و نعمت ما لا خفا فیه پدے کہ اللہ تعالی نے رحمت و نعمت معاش صفا کیگی قد لیام نخلق بچی گی خو پٹ خبر اندا لانه تعالی جعل باللعان للمرء سبین لا مرادیہ ذکہ چ اللہ بلعان بانے بنی آدم انسان دا پار سڑی دا پار خپل لار بس ہوتا پرے ہو کنا خپل مقصد تے پرسی بس دخل نبی غم کی کہ در کدا گند خد دا پار لار شو دا غین بس سزا بس سزا نہ بچی اور دوڑ دپا اللہ رو توبے و عنابت تومشتہ دے ذکر پید آیت رو ولولا فضل اللہ علیکم و رحمتہو جواہل قرآن کی لگی چہ تمہید نپس سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا اگر اے بان تحمد لگا ان کو لزجر نوصور کی شروع کی پاگی شروع کی مومنان دا شان ندا خبر لرے دا چاہی بپا کو خضو باندے الزامو لگئیں تحمدو لگئیں لیکن دے با وجود تاسو پر صدیقہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا بانے تہمت لگاؤں کدا اللہ فضل و مہربانی شامل حال نے پتا سو فوراً عذاب راغل ہوئے یہ پکدا سی تیری تفسیر تو گورا ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ کچرے دا اللہ فضل نے پتا سو بانے دا رحمت نے سمر قندی لگی و جواب ہوں مدمر دے جواب پڑھتے جواب ادا دے لبینا لبینا صادق من الکاذب خامخا اللہ پاک برشتی نخ کارا کڑوے دروغ جنم
یو دا جواب هم وی کیدی شي. دا بیا دی سیاق و سباق تا گوری نستنباط بیا اجتهادن کی دا حذف چی روبازی کنا سیاق سباق تا گوری ناغی تا اے مطابق کی. بل پکے دا دے سمرقندیم دا لکلی ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ لنال الکاذب منکم بما ذکرنا من عذاب عظیم. کچر دا اللہ فضل و رحمت نوے دروجن تبارہ سے دلے وے پتا سو کہ عذاب چی کم منگ بیان کو عذاب عظیم برس سے دلے وے. زجاج لکی دل تک دنا بل نقل کی ابن جوزی زجاج تفسیر مانے دے کتلے اگر وی لولا جواب دلتا متروک تے مڑا مروبا زولا جوابو نہ ہوئی ہاں بکے دا ہوئی. ابن جوزی ہوئی لولا فضل اللہ لبینا الکاذب من الزوجین فوقیم علیہ الحد. کچرے دا اللہ فضل نوے دے خزا خاون کے بے خام خاد رو جن رکھ کر رکھ لوے نپا غبان دے بے حد نافذ کے ولی شو کشافم دغی دی کری جواب دل علا متروک تے اور ترک پا دے وجہ باندے کرلے شوی دے چاگا یو امر عظیم اگے تا داگے بانے دلالت کی اگا خوی اگا داگے اڑو انتحان دا معلوم لے اکتا نہیں ہو اور کل اکل لے خبر نہ چپ پاتے کے دل دیکھ دیر زوری داگے بیان داگے خبر نہ چل داگے بیانوشی ورب بمسکوت نان ہو اب لغ میں من تو قم بھی پکم چن تو خوشی داغے نا مسکوت خاموشی اگر خطرناک گئی. امام بے زاوی دا ترک دا جواب ذکر شو تعظیم دا وجہ شو دے داغی دا ہولناک اور دا عظمت دا وجہ تاسب اللہ شرم بولے بس تلوار پہ صدا در کرتا تو اجن کسام کو وجہ پاک دے پتہ سٹ پانے دے وہ رات لے خوبے نہ کہنا گزارا سر کئی معاف کر دے. فضل اللہ علیکم ورحمتہ فضل اللہ بتا سو باندھے نوے رحمت نوے. ابن جوزی بھی سمانا دا اللہ سطر نوے تاؤ پٹولے نام رحمت ماں داغ نعمت. ابن کثیر زم و جواب روبا سما لحارج تم ولا شق علیکم کثیر من امورکم کد اللہ فضل و رحم نوے تاسو پر تکلیف کے پیرے ہوتے ہوئے تاسو باندھے بڑے کارون خراب شو مڑا علیکم ترا گیا وقتی ہوئے جب سوک بخبل خود باندھے الزام لگی دانے ہوئے جب بخبل خد الزام لگے وقتی غائب غائب سے گئے ہوئے اس خطاب تر آ گئے. ابو سعود بھی التفات اللہ خطاب الراجین والمرمیات بطریق تقلیب لتوفیت مقام الامتنان حقین حقیل در آ گئے چہرہ وان اللہ تواب ہونے کن اللہ توبہ قبل ان کے دے سانتیارہ اس دن کے دے سمرقندی ویلے من تابا ورجعا سوک چہ اللہ تا ورگرزی واپسی کی یعود علی امر رجعان المعاصی بالرحمہ اللہ سانتیارہ اس دن کے دے آغا چارہ ابن جوزی ہوئی سوک چہ آغا تا ورگرزی دخپل گناہوں نہ واپس کی گی نہ اللہ تا پر رحمت سر واپس کی گی اللہ غبا نہ رحم کی. ابن کثیر وان اللہ تواب علی عبادہ پخپل باندیان و اللہ سانتی را استن کے دے و ان کا ذالک بعد الحلف والایمان المغلظ اگر کدا تواب دا لفظ دی استعمال کرے کلا دے دا سڑے پاخہ کسا منو کی پالا اینا پس ام اللہ تو توبہ قبلی کرے توبہ و باسلا اخذے و دے دوڑو عبادی ویلی وان اللہ تواب سیاق و سباق دا میں اگو رکنا حکیم ان اللہ پاک حکمتن والا دے یو دا مانا دا یا حکیم اللہ پاک حاکم دے فیصلہ کا ان کے دے ددی دوڑ پمینس کے دل عان حکم کو چدا خزا خاون معاشرہ خراب ہوئی دا یو دوس کی گیو دا بل نصب خراب ہوئی نصب ہو دا پردی نصب سڑے پدے خ نصب کے رامنڈی معاشرہ خرابی گی لہٰذا لعان کے کور الرجدا کے ختم کرا کورو لے کور نہ ہو گور گورو رکھ دے خواہ کلر کا ہوئی حکیم حاکم دے نہ دے پپا تمانے پوچھ ہوئے بولے جدائی پکار دا آگا ہو پردی خلا کرانا نہ باسی نسب خراب ہوئی نسل خراب ہوئی ادابل و سرا برداشت نہیں شکا بولے سنگ بتر کے دوستو حکم نہیں تھا جنت تب دوست لڑی نہ حکمتوں نے حکیم پمانا حکمتوں کا حکمتوں نے داغا پاگ حدود کے جگا فرض کری دی ابن جوزی فی ما فرد من الحدود ابن کثیرم دا مانے کرے فی ما یشرعہ و یامر بہ و فی ما ینہ عنہ اگر جے کم شریعت جو کرے دا یہ حکم کیا ہے وہ کار نہ منے کول کی پدے کہ اللہ حکمتوں دکھا بیا گورے لفظی مانے تو گورے والذین واکسان یرمون ازواجہم چ بدنامہ د زنا لگی پخپل بی بیانو ولم یکن لهم حال داوی چنوی د دے خاوندانو سرام شہدا او گواہان اللہ انفسم مگر دخپل و زان علاوہ پخپلا گواہ دے
هغه ما لیدلی دی هغه دوه شان نزول کې تفصیلاتو کې کوم دی ما بخپل لیدلی دی ما یوازه مور لیدلی دی وای فشهادت احدهم نگوائی دیو تند دینا خاون دو لگوا چا حد لرستو کون کیدا اربع شهالات بالله دادا دا دوڑا دگه وچ دیکو سر خدم داخل لگنا خدم داخل دا دیوم قسم کی خدم ہم کئی کنا خدا سڑی غی انه من صادقین سره بیل کو اور خز غی دغه سر انکان مل کاذبین سره بیل کو دیکه دا حکمت دی اربع شهادات بالله دادا جس دروز لقسمونه خریدا الله پنوم قسم به خزم داسې کوي سړی به هم کوي خو د سړی هغې فرق دا دی چې دی به څلور ځله وي انه لمن الصادقین چې یقیناً دی خامخا د رښتینونه دی د سړی قسم بل فرق دا دی هغه به پنځم قسم داسې کوي والخامسۃ په پنځم ځل به دا وایي ان لعنت الله علیه چې یقین وي به د الله لعنت په دې الزام لګوونکي خاون باندې ان کان من الکاذبین کچری وی دی د دروغجنونه که زه دروغ ویم کنه په ما د الله لعنت کوي خزم دا ہے سلور قسمونه خریم اب او جدی دا دروغ وي او پینزم قسم با و یدرو ان هل عذاب ول وی بد دی خزه سزا اندا خبر تشهدا چ گواہیو کی قسمو کی دا قاضی ما خیاد نائب ما خیار با شهادت بالله سلور گواہ سر دا قسم نہ پالا قسم بد انه لمن الکاذبین چ کنن دی خام خا درو جنن دے اسی بو وي والخامسۃ پینزم دل بد خزه قسم دای آخر چې پاغې الزام لگے دل د پنیکا کې راخه دانه چې پردو خزر اس لیان کې دا بګه شرط ہے ان غضب الله علیها شیګن ودی پد باندې غضب د الله ان کان من الصادقین کچری ودی درشتینو نام ولولا فضل الله علیکم کچری نه فضل د الله پتا سو باندې پر علی ګرو د قران و رحمته دا الله رحمت نوی دا رحمت نوی په بچ کولو د زینانا نظر پیدا باندې عذاب راوسته وی وان اللہ تواب یقیناً دے اللہ توبہ قبل ان کے حکیم حکمت والدین سبحانک اللہ.